نهم شبهه د بازو صحابه کرامو مبارکی دا خبره کړی د چپلانې پوه نه و لکه ابو هريره رضی الله مبارکو وی دا غیر فقیه ابو هريره رضی الله ته صرف حدیثونه معلومو خو پویدو پینه چې د څه بیانې مزیدی سره پس سوار لسو کال بعد یو ناول لیږی د هغه پیغمبر په خبرو پویږي ابو هريره رضی الله عنه هغه نه پویدو انس بن مالک رضی الله مبارکو وی دا نه پویدو د صحابه کرامو په مقام باندې جرحه کوي مې په دې کې پیرد موږ دې سیم کولای شو دې جواب داده دا خو د قران نه ثابت دی چې رضی الله عنهم ورضوا عن او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې صحابه کرامو مبارک خبره کړې ده خو ځانله مسله ده خو دې کې ورته بل شي کولای شو هغه دې سیم د قران چې موږ ته رسیدلې دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نو دا غنه بعد په سند کې څوک راځي په سر کې صحابه کرام راځي نشته خبره ده چې کله د قران سند بیانې د صحابه کرام برابر کسان دي او کله چې د حدیث په سند کې راشي نو بیا به خبرې کې څومره ګډوډه خبره ده د دوی ده معاملې په اصل کې بنیادی ټوله ګډوډه روانه ځکه خبرې ګډې وډې دي